بسم الله الرحمن الرحیم. څنګه کولی شو چې په ورډ پروګرام کې پیج نمبر ورکو، یا هم داسې هم ویلی شو چې د پیج نمبر دنده په ورډ پروګرام کې څه ده. راځئ په دې ویډیو کې به زه تاسو ته وښیم چې د پیج نمبر دنده څه شی ده او څنګه کولی شو یو کتاب ته یو چپټر ته پیج نمبر ورکو. په دغه خاطر باندې زه راځم دا فایل اوپن کوم. دا فایل مې چې کله اوپن کړ نو دلته خو موږ تیر ویډیو کې په کمنټ باندې هم خبرې کړې وې، کمنټ باندې او د هیډر او فوټر باندې. نو نن راځو په چې باندې خبرې کوو، په پیج نمبر باندې چې پیج نمبر څنګه ورکول کیږي. تاسو کله هم پیج نمبر ته راسئ، په لومړي سر کې به تاسو وګورئ ټاپ پیج نمبر، مطلب پیج نمبر ورکه ټاپ یې ورکه. دا به زه انتخاب کوم، ټاپ انتخاب که چې کې پیج نمبر اخلي په هیډر کې اخلي، مطلب په سر د صفحې په سر کې به پیج نمبر اخلي. خو زیاتره خلک دا پیج نمبر د صفحې په سر کې نه ورکوي، ځکه دا بد ښکاري او دا د اصولو هم خلاف راځي. نو تاسو باید کوشش وکړئ چې پیج نمبر د پیج په کتنۍ برخه کې ورکړئ. زه راځم دا هغه کوم کنسل کوم انزرټ ته راځم او دلته ورته وایم چې ما د پیج نمبر ورکړه، څرنګه باټم کې راکړه، د صفحې په بیخ کې پیج نمبر راکړه. مختلفه سټایلونه دي، په کوم سټایل کې چې ته غواړې پیج نمبر واخلې په هغه سټایل کې تاته پیج نمبر درکړي. لکه دا ډول یو پیج نمبر ده. اوس که دا ډول نه غواړې، ته یو کس وایي چې دا ډول نه غواړم بل ډول غواړم، بیا راسئ دلته په انزرټ ته راسئ، انزرټ کې بیا ورته پیج نمبر ته، پیج نمبر کې بیا دلته راسئ پیج نمبر. مختلف ډېر ډولونه دي، اقسام ډېر رقم اقسامونه دي، داسې ډیزاین داسې ډیزاین، هر رقم چې تاسو وغواړئ تاسو ورکولی شئ. داسې هم یو پیج نمبر ته ورکولی، د صفحه کې دا یو، دا دوه، دا درې ده، یعنې ډېر ایزي تاسو خپل صفحه کې چې ورکوی شئ پیج نمبر ورکولی شئ. نو دا و د پیج نمبر هغه چې موږ څنګه کولی شو یو صفحې ته پیج نمبر ورکړو. زه راځم دلته هوم ته او هوم کې ورته وایم چې هوم ته نه وبخښئ، سره انزرټ ټیب ته او ورته وایم چې پیج نمبر ماته څه کوه ورکړه، چېرته یې ورکړه. زه ورته وایم چې ما دغه چپټر ته پیج نمبر ورکړه. بل یو د پیج مارجن ده، که د صفحې په اړخو کې غواړې پیج نمبر ورکړې، ته ورته وایې چې دا اړخ کې لاندې د څنګ کې هغه څنګ کې هر یوه کې چې ته وغواړې اوس پیج نمبر به دلته اخلي. پیج نوشته یو پیج، دوه، درې، داسې هم به چپټرو کې خلک پیج نمبر ورکوي. یعنې مطلب تاسو کولی شئ د په واسطه هم یو پیج نمبر ورکړئ په یو اړخ کې. بل د په انزرټ کې په پیج نمبر کې کرنټ پوزیشن څخه هدف دا ده، ښه یو کس وایي زه پیج نمبر ورکوم دلته، خو ځان ته یو سټایل یو شیپ خوښومه. هم ته راسئ انزرټ ته، انزرټ کې تاسو شیپونه وګورئ، مختلفه شیپونه دي. یو کس وایي زه داسې یو شیپ خوښوم، داسې یو شیپ، یا هم داسې یو شیپ، یا داسې، یا داسې راځم داسې یو شیپ خوښومه او غواړم داسې هغه ورکمه، مطلب زه پیج نمبر دا ډول ورکومه. نو تاسو به بیا څنګه کوئ؟ تاسو به څه وکئ؟ لومړی خو به تاسو راسئ فوټر ته راسئ. فوټر ته چې کله هم راغلی کنټرول زیډ به کوو. فوټر ته چې راغلی تاسو، ښه بیا به راسئ چېرته انزرټ ته راسئ، یو شیپ به واخلئ. شیپ هم چې واخیستل، زه راځم دا ډول یو شیپ ورته اخلم. دلته شیپ ورته انتخابوم. کله چې انتخاب رایټ کلیک پې وکړئ او دلته ورته ایډیټ فایل نه خو ایډیټ ټیسک ورته انتخاب کړئ. دا چې کله انتخاب کړ وروسته بیا تاسو راسئ ډیزاین ته چې راغله بیا پیج نمبر ته راسئ. پیج نمبر کې تاسو ورته کرنټ پوزیشن انتخاب کړئ. کله چې انتخاب کړئ دلته یو هغه سټایل ورته وښایئ، زه غواړم دا ډول یو سټایل دې واخلئ. اوس تاسو وګورئ په هر هغه کې صفحه کې به تاسو چې ورته پیج نمبر ولرئ. داسې وګوره اتمه صفحه، نهمه، اوس دا ګوره اتمه صفحه شوه. تاسو کولی شئ چې کرنټ څخه هدف دا ده چې تاسو په خپل زړه باندې دلته یو شیپ جوړ کړئ، په لاس باندې یو شیپ راکړه. لکه څنګه زه راځم دا کنټرول زیډ کومه، زه د سر ته راځم، زه دلته کلیک کوم، زه ورته وایم چې زه په خپل زړه باندې یو شیپ جوړوم. لکه څنګه جوړوم؟ انزرټ ته راځم، انزرټ کې ورته وایم چې یو چارټ هغه جوړوم، شیپ جوړوم، دا ورته انتخاب کړه پری هند. داسې راځم، داسې هر رقم کوږ لاړ شه او بېرته چې کې رابند کړه. بند یې چې کړه رایټ کلیک پې وکړه، دا خو جوړ کړه، رایټ کلیک پې وکړه، اډ ډیسک انتخاب کړه، بیا راسه چېرته ډیزاین ته راسه یا انزرټ ته راسه، له هغه چې نه هم ورکوی شي، د چې نه هم ورکوی شي. کرنټ پوزیشن انتخاب کړه، دا هر یو ډیزاین چې ته غواړې انتخاب یې کړه. اوس تاسو ګورئ، اوس به تاسو چې هر هغه ته لاړ شئ، صفحې ته لاړ شئ، تاسو به یو شیپ اخیستی وي.
نو دا ډېره اسانه ده، سخته نه ده انشاءالله چې تاسو کنفیوز شئ ورسره. او پیج نمبر یقینا په هر کتاب کې ډېر مهمه ده، یعنې تاسو به داسې کتاب نه وي لیدلی چې هغه د پیج نمبر ونه لري. نو پیج نمبر ډېر مهمه. بل موږ سره یو آپشن ده دلته په انزرټ کې په پیج نمبر کې، دا ده فرام پیج نمبر. د څه هدف دا ده که یو کس یا هم داسې مثال درکړم چې تاسو ته پوهنتون کې کورنۍ دنده یو کتاب درکوي چې باید تاسو دغه کتاب وژباړئ. مطلب دا یو کیمیا کتاب یې تاسو ته درکړه 1000 صفحې ده، نو دا 1000 صفحې درته وایي چې تاسو صنف کې 50 کسه یې، تاسو به دا 1000 تقسیم پر 50 وکئ چې څو ورسېدل هغومره صفحې تقریبا 15 صفحې رسیږي یا 3 رسیږي یا 4 رسیږي. دا به 15 صفحې به ته لیکې، ترجمه یې 15 ته 15 ټولو باندې تقسیم شوې. کله چې دا ټولې تقسیم کړې یا هم 10 رسیږي، نو تاسو به داسې وکئ هر یو خو به خپل هغه لیکي، یعنې ترجمه به لیکي، د کتاب ترجمه به یې کړې وي، ژباړلی به یې. نو بیا یو کس خو داسې نشي کولی چې بیرته راسي هغه خپل پیج نمبر ته دلته له یوه نمبر ورکړي. استاد ورته وایي چې تا له کومې صفحې نه هغه سوی ده، مطلب د یو کس ته له 515 نه شروع تر 510 پورې هغه ده صفحې ورسېدلې، دا به پیج نمبر بیا له 515 نه تر 510 پورې ورکوي، ځکه چې استاد ته بیا معلوم سي چې رښتیا هم د کومې ژباړلې دي. نو هغه بیا داسې کېږي، تاسو به راسئ دلته پیج نمبر ته، پیج نمبر کې به راسئ فارمټ پیج نمبر ته، دا به کلیک کړئ. دلته به چې کلیک سلیکټ کړئ، دلته به تاسو راسئ کته سټارټ اډ انتخاب کړئ او دلته به ورته ولیکئ چې ماته له 515 نه خواته نمبر شروع کړه، اوکې که اوکې چې که تاسو به وګورئ 515 نه به هاخواته نمبر تاسو سره شو سي. ولې دا نه ښکاري؟ ځکه د ده شیپ فکر کومه سایز یې هغه ده. اوس ګورئ 506 په دې بل کې 505 همداسې څه په نوبت سره یا ترتیب سره څه کېږي، هغه مطلب نمبر یې اخیستی 508 هغه همداسې نور پسې ورسره. نو زما هدف دا ده چې که چېرته تاسو غواړئ چې یو هغه نمبر ورکړئ چې له هغه عدد نه وروسته 10 نه وروسته 20 نه وروسته تاسو بیا د دا آپشن په واسطه کولی. ښه، دلته یو بله داسې پوښتنه پیدا کېږي چې که یو کس وغواړي چې په لومړیو 2 صفحو ته نمبر الف و با ورکړي او وروسته هغه ورکړي شمارې ورکړي، نو دا بیا څنګه کېږي؟ او دا باید تاسو خامخا زده یې او زیاتره محصلین چې یا نور شاګردان دا کې سوه کېږي، نو دغه ځای کې څه کې اشتباه کېږي. زیاتره کتابونه، زیاتره نه چې اکثریت کتابونه دا ټول شماره یې لومړی الف و با یي، بیا وروسته 1 2 3 شروع سوي وي. نو دا څه رقم کېږي؟ تاسو به راسئ فرض که زه وایم چې دا 2 صفحو کې دی زه الف و با ورکوم او وروسته له هغه څخه زه غواړم څه ورکړم، 1 2 3 ورکړم. تاسو به راسئ په اوله صفحه به هم پرېږدئ، دویمه به هم پرېږدئ، اوس لومړۍ صفحه مې پرېښودله، دویمې مې پرېښوده، درېیمې ته به راسئ، دلته به ودرېږئ. کله چې دلته ودرېدئ په یو ځای کې به کلیک وکئ، بیا به تاسو راسئ لیاوټ ته. لیاوټ ته تر اوسه نه یې رسېدلو، خو دلته یو آپشن ده د بریک په نامه، کنټینیو په نامه، کنټینیو به کلیک کئ. کنټینیو هم چې کلیک کړه، اوس تاسو وګورئ مخکې څه وه، دلته سیکشن څه بدل څه سیکشن. ګوره مخکې زه کنټرول زیډ کړم، دا ټول یو سیکشن ده، خالي یو هیډر ده، یو سیکشن برخه، یعنې مطلب خپل کتاب سیکشن برخو باندې څه کوو ویشو. زه راغلم دلته ودرېم په هغه کې دوهم مخ کې، او زه ورته وایم چې څه کومه، زه غواړم چې دغه 2 مخو ته الف و با ورکړم، نور وروسته هغه ورکړمه. نو تاسو به لیاوټ ته راسئ، لیاوټ نه به بریک ته راسئ، بریک نه به کنټینیو کلیک کئ. کنټینیو هم چې کله کلیک وکړو، تاسو دلته دا کلیک کئ، نو دا فاصله څه اوس لومړی سیکشن څه، او دلته ګورئ لومړی سیکشن، او په دا چې دا درېیم ته راورسېد، درېیم پیج ته ډایرکټ به سیکشن 2 راسي. ښه، اوس به دلته یو کار وکئ، که چېرته غواړئ چې بیا هم سیکشنونه دې ورکړه، خو بیا دې څه سي نمبر دې له یوه تر اخره پورې څه سي په سلسله وار ډول تطبیق سي، هم په دې سیکشن کې هم په دې سیکشن کې، بیا خو دغه آپشن همداسې پرېږده. که چېرته غواړئ چې نه دا دې تغییر سي، دا آپشن به کلیک کړئ چې دغه لینک څه سي قطع سي، مخکیني هغه سره سیکشن سره چې کوم لینک دی وروستنی سیکشن ده هغه باید قطع سي، رابطه یې. ښه، رابسې په لومړی چې ده په لومړي سیکشن ته به راسئ. لومړي سیکشن ته چې راغلی، دلته به چې یو ځای کې به کلیک وکړئ. کلیک دې چې وکړه، اوس دلته راسه چېرته پیج نمبر ته. پیج نمبر ته ورته ووایه چې ماته پیج نمبر شروع که الف نه تر یا پورې. الف نه تر یا ولې نه ورکوئ؟ ځکه تاسو دلته کنټینیو فرام
پریویس سیکشن انتخاب کړی نه دا به انتخاب کوي بیا به الف نه تر یا پر انتخاب کوي او بیا به اوکې کوي. اوس تاسو وګورئ دا څه نه شروع سه الف نه همداسې با شروع سه او دلته تاسو وګورئ 505 او 506 همداسې به کته څه سوي شروع سوي. بیا تاسو کولی شئ چې یو مخ ته یې ورکړئ یو مخ ته یې ورنه کړئ سیکشن ده مطلب تاسو کولی شئ د په واسطه چې یو څو مخو ته یې ورکړئ یو څو ته یې ورنه کړئ. ښه یو کس وایي صحیح ده زه اولو مخو ته خو مې څو ورکړه الفبا ورکړه نورو مخو ته غواړم څه ورکړمه یو د 3 ورکوم نو دلته به راسه و به درېږي دلته چې ودرېدې راسه پیج نمبر ته د پیج نمبر د فرام پیج نمبرینګ ته به راسې پیج نمبر ته به سټارټ ته راسې ورته به ولیکې چې یو ورته انتخاب که چې مطلب شماره زه غواړم له یو نه دې شروع سي وروسته یو د یو او همداسې دویم سیکشن کې دوه همداسې درې خو په لومړي سیکشن کې به سې الف وبایي تاسو په الف وبا له بل حرف نه هم شروع کوئ دلته ودرېږه پیج نمبر ته راسه ورته چې زه غواړم چې دغه هغه دې له چین الف نه شروع کېږي له یا دې الف بي نه شروع کېږي اي بي سي نه دې شروع سي اي بي سي انتخاب ورته او ماته د ا نه هم نه شروع کېږي له بي نه دې شروع سي بي دلته ورته کلیک که او بیا اوکې که. اوس تاسو وګورئ لومړۍ صفحه پیج نمبر چې ده بي مې ورکړه انګلیسي کتابونه په بي باندې سی او اي بي سي باندې هغه کېږي لومړۍ صفحې د هغه ماخذو فهرستونه یې که نه او دا د کتاب انټروډکشن معرفت څه کې له زټې او اخره کې چې څه ماخذونه یې ده بیا په هغې کې نه راځي مطلب اي بي سي ورکوي یا هم الفبا ورکوي تاسو وګورئ دا بل کې سي او وروسته باقي مانده یو راغی دلته بیا دوه همداسې درې. نو زه هیله لرم چې تاسو به دا درس په ښه ډول سره یاد کړی وي خو دلته شرط دا ده چې باید تمرین وکړئ که چېرته تمرین ونه کوئ نو تاسو به څه وی ډېر پاتې راسئ او دغه درس نه زده کېږي تمرین شرط ده کې. نو که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوې وي زموږ یوټیوب چینل درسره سبسکرایب کړئ او نو د نوټیفیکیشن حاله در سره آن کړئ تر څو هره ویډیو چې موږ اپلوډوو تر ټول نه مخکې به تاسو ته درسي او ترې مستفید شئ. نور مو په لوی الله تعالی سپارم ښه وخت ښې چارې.